شکر یا ډایابېټیس اغه آه... ناروغي د چ بیلابل بڼې لري ځنی په رزنی ډول د دا ترملو په کارولو سره کنټرولي کې خوغه کسان چې د دې ناروغي پر مختلل بڼ لري هغه بیا د ستنو لری انسولین اخلي او خپل رزنی ژوند ور باندې مختبري نو کله چې مونږ غذایی مواد خورو د غذایی مواد د ازمی سیستم په وسیله ازمی کې او د تیزاب او انزایم په وسیله په بدن کې په خواغو مواد یا ګلوکوز بدلي کې یو د خواغه مواد د وینې د جریانات په وسیله د بدن ټولو برخو ته د اړتیا په اندازه رسیږي د شکر په ناروغي کې اصلي ستونز د ټولو د انسولین په هورمون کېده کې انسان په یو ځلارسمر زیات خواغه مواد خوړستو ځنور ته پیخی ځکه کېد پانکراس خوده سالمای او د ارتیاورد انسولین تولید کی په وینه کې اضافي خواغه مواد له منځوړي کله چې د انسان په بدن کې د پانکراس خوده خپل دند سم پر مخ نشي بيولای هغه د چي په وینه کې د شکر اندازې ډیریږي او انسان د شکر په ناروغي یخت کیږي کی. نو ناروغ زر زر تګ کیږي کی، او شبي وچي د خالي تر لپاره زر زر تشناب تدستګودي د کمزوري کې او شيان یو ډول خړ ورتخکاري وزن ورستر بل کميږي او بدن د ناروغي پر وړاندې مقاومت له لاس ور کوي د غراس پیرسي ډول لم د غناروخي پیدا کېدې شي چې د کورنۍ هر غړی بیا خپل وانډه پکې لري د بیلګې په توګه کپلار د شکر ناروخي ولري شپږ کلن امکان شته چې اولاد هم پرې اخته شي کې یو رور پرې اخته د بل رور داخته کې دوه چانس 15 سنه ده حکومت او پلار دواړه شکر ناروخي ولري بیا دیش سنه دی ده امکان شته چې اولاد هم پرې اخته شي نو شکر ناروغي متهزي ډیره او په مټیازو کې د شکر اندازه پورته بی اوز د پنکراس یا تورې د خرابوالي لامل چې په بدن کې د شکر مقدار کنټرولي او کله کله د زیګر له خرابوالي سره هم د شکر ناروغي یو انسان ته پیدا کید شي چې دا باید ورته متوجي وسی او دا په خپل ذات کې شکر ناروغي د خطرناکه نو کله چې مونږ خوړه خورو نو په پا پایله کې په پا ګلوکوز یا شکر بدل کیږي چې ورستې د بدن ټولو وجروت سره ول کېږي وجروت د ګلوکوز د رسولو دند د بدن د ویني د دوران په واسطه کیږي یعنی وینه تر اوجرو دا ګلوکوز دی چی رسي خو جریته د ګلوکوز دنه کول لپاره د انسولين هورمون حیاتی ارزخلري او کچیرته په کافي اندازه د انسولين هورمون شتون و نه لري نو ګلوکوز یا شکر په وینه کې کی پات کیږي او نشي کولای او جریته د نشي یعنی په وینه کې د شکر د لوړیدو اصلي عامل د انسولینو د هورمون کمواله یا نشواله د اوسپدي پوشو د انسولين بل دند د دام د چکل پوینه کې شکر د ارتیا نه ډیر شي نو د انسولين پمرسته زیګر گلوکوز ګلایکوجن ته اړي یا ولتې ذخیره کوي اوس پوینه کې د شکر اندازه معمولا او یا ملي ګرامه ده, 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 ده تر 3 ملي ګرامه پورې کچېره دا اندازه ل یو 16 ګرام واوري نو د شکر د ناروغي تر ټولو خاره اشاره کوي د شکر د کنټرول لپاره د انسولين هورمون اړین ده او د انسولين لپاره د پانکراس د غودي روختیا اډینه ده او شکر په دو دوه ډولونه ده سه اول ډول پدې ناروغي کې پانکراس په پا کم اندازه انسولین هورمون تولیدوي چې نشي کولای د شکر اندازه کنټرول کېولې پښتنه ده ده چې ولې د پانکراس خوده نشي کولای په کافي اندازه انسولین هورمون تولید کړي د بدن کلا کلا دی فی سیستم په مختلفو ویروسونو او باکټرییاو باندې حمله کوي او غوې لمنځه وړي کله کله د یو نامعلوم سبب له کبله د وجود دی فی سیستم د بی بنزمه په اساس پخپر او جرو باندې حمله کوي په دې ډول شکر کيم د پانکراس د غودي په بيټا حجرو د بدن دی فی سیستم مملکه یو کلچ د دې حجرو تخریب ته یاصله نو تورسیږي نو نور پانکراس د انسولین هورمون په لازم اندازه نشي تولید کولای او په دې ډول نور نو په زیګر کې اضافي ګلوکوز یا شکر ذخیره کوي او نه د حجر دنن د مصرف کولو لپاره دانش شیدان نه کړي نو پوینه کې د شکر انداز لوري کې او د شکر لمړی ډول ناروغي رامنست کیږي دومړی ډول شکر ناروغي په دی ډول شکر ناروغي کې پانکراس کافی اندازه انسولین هورمون تولیدي خوده بدن په حجرو کې د انسولین د هورمون د ریسپتور یاني قبلون کې موجودیت نه يا قبلون کې نه د غری ریسپتور نه شي کول د انسولین هورمون وپیژن او پدې ډول د انسولین هورمون پودان دي اساسيات ډيري ګو ک هورمون موجود وي بی کار بیا نكي په دې ډول بیا م د انسولین هورمون خپل دند نشي تر سره کول او پوینه کې د شکر سوې لړیږي وس نخې نه خاني لړی مثلا انسان ډیر تګ کیږي زر زر تشیمتیازي کوي ستړي توو خوستتو بیس کوي وزن بالي پیک کیږي زر زر وګا کیږي نو د دې نخونه خانو لیدل قطن د شکر د ناروغي دشتون په معنا نه دي د تشخيص لپاره باید پوینه کې د شکر اندازه وکړل شي او هغه هم باید څو خل لپاره هم دا ثابته لوړې وکنه ک ناکل د شکر لوړیدل اغم نورمال خبره ده چې باید انسان ورته دومره تشويش ونه کی ووز د شکر د ناروغي په تداوي کې کوشش دی چې د شکر اندازه په نورمال سطح کې وساتل شي ځکه د اوګد وخت لپاره مسلسل د شکر لوړواله د وینې رګونه پختورګي سترګې عصبي سيستم او نور ته زیان رسوي شي د شکر د اندازې د نورمال ساتلو لپاره آ... زنی وړاندې شوې درمل چې پدې کې ترجیح درنه انسولین هورمون د پچکارۍ یا قلم په واسطه منظمه خستل هر اورس فیزیکی فعالیت او سپورت کول او د دې ترڅنګ په خپل خوراکي خوړو کې داغه خوراکونو نه چې پکې زیات اندازه کاربون هایډریټ موجودي پرهیز کول دا حیاتی رول لري اوس اغه اته خطرناک نه خې چې خې چې تاسو په شکر اخته دی دا باید هميشه پام وکړي کله په شکر ناروغي کنټرول ونلري دا د خطرناک ناروغي په توګه تشریح کیدی شي او په کار د چ باید زر تر زر و پی جندل شي واغه نخي چې د شکر ل راتلو وړاندې سرګندې کې باید تاسو معلوم کړي دا ډاکټر په توګه دا درته وایم چې ځني دا سې نخي په ډاګه کوي چې په شکر ناروغي لاخته کېدو وړاندې تاسو ته اختاری او سټرسو په خپل وخ وخت خپل غمخري د شکر ناروغي وختيني نخي چې دي اغذياتي باولي راتللې دي د سخت تند احساس کول دي د عادي خوراک سربېره د سخت لوګي احساس کول دي ساخت ستړي یاد د دستور ګلۍ تخړېدل دي د ټاپونو زر نه خېدل دي د زیات خوراک سربېره وزن لا سور کول دي او دغه ډول نه خې د لمړی ډول شکر د ناروخي نه خې کیدای شي پلاسونو پخو کې د بيدامۍ د بیوښي او دردونی احساس کول نوره نوري مهمه نه خېدي اما رازی او پختنه وکړه مقدا چې آیا د شکر نه خې نصبیر اثر غندې دی شي Uh, د امریکا د شکر ناروغي د ټولنې په وینا هغه کسانو کې چې په لومړی سر کې په لومړی ډول شکر اخته کیږي احتمال لري نسبی نخیر اثرګندشي په داسې حال کې چې په دویم ډول شکر کې نخي یا په تدریجي ډول سرګرديږي او همدې وختونه اس نخي نه لري نو دوهوم ډول دی دا لومړی په پرتله ډیر خطرناک د چنوي سلنه ناروغان لري شکر یوه میتابوليک ناروغي ده چې لامل یې د هورمون آ... یا د انسولین د هورمون کموالی یا هورمون ته د بدن د حجرو د عادي کار عمل زایف کې دلته نو د کوم په واسطه چې پوینه کې شته شکر یا ګلوکوز جوړو ته داخلي کې او د وینې ګلوکوز په وینې کې لادي کچینل وړيږي او پنې ویزې کې د لمشوم یا نورو ماشومانو کې د لومړی ډول سرطان نخې کومي وي دا غو کې زیاتې باولې دی ډیر اندازو بس کلدي وزن له لاس ور کول دی او ستړيا ده نو اته په ماشومانو کې د شکر موجودیت شته ځینې محل ماشومان ته شنابته دتلو عادي او د شپې پر محل په بستر کې باولې نه کوي خو لکه څنګه چې ماشوم د شپې له خوا به هر نشي وته دا یاد ناروغي له کبله بسترلندې ځکه چې دا ماشوم زیاتې باولې کوي او د کنټرول توان یې معمولا نه ده, ده, ده سره ني ووس د درمانلني په برخې کې باسکو خو مخ کې دا غي نه تشخیص مسلې ترازو د ناروغ وینه او ادرار په لابراتوار کې باید ټیسټ شي که په وینه او متیازو کې شکر ولیدل شي او مقدار په ناروغه 140 فीडीسی لیټرونه ډیری نو ناروغ د شکر په ناروغه یختدې په وینه کې په ناروغه د شکر نورمال حالت 140 نتر او یا فीडीسی لیټر پوري ده او نن ورځ د یو خاص ډول کاغذ په ذریعہ په کور کې تاسو کولای شئ چې شکر معلوم کړئ د درملنې نمخ کې د وینې د شکر د آزموینې په اړه لګ معلومات تاسو ته درکم ا کېد شي چې دا لکسمو به موسې اما څنګه کا وشي په کور کې د ماشين په واسطه خپل شکار چکې شکر ممکن خوږي مګر دا په هر او اتو سانيو کې یو کس وژنې نو دا خوګه وژن کې دی باید او باید کنټرول شي د شکر ناروغي کنټرول دومر ستونزمن نه دی نو لومړی ګام د سالم ژوند طرز او ريجیم دی بیا به تاسو ګوري چې د وینې د شکر آزموینه پایله بدون نورمالي او د شکر ناروغي سره د مبارزې لپاره تاسو اړتیا لري د ناروغي مخنیوي او کې تشخیص او کې مدیریت باندې تمرکز وکي ډایابېټي شوناروغي د چمنګ ټول ورسره آشناي مونږ پوي ګوچې د وینې لوړ شکر کول شي چې دي اختلالات را منست کینو آیا تاسو کلم لداس خلکو سره مخ شوی یی چې د شکر ناروغي دی ولري نو د ویني لوړ شکر لامل کيده شي یو فرد د سترګولې لاسو ورکی يا کيده شي داسه خلکو پیژنې چې د ویني لوړ شکرې د کته کېدو د لاس د په خوده کته کېدو لامل شوي يا د ویني د شکر آزموینه یني کړي ورته وخت مشکل پیدا شوي نو د ویني د دو شکر آزموینه وساده آزموینه د چې په اساني سره په بدن کې د شکر کچه کنټرولوي او تاسو ته ښایي د ویني شکر آزموینې ډولونه چې دا یو د ویني شکر په تش نست دی چې اف بی اس ټیسټ کول ورته وای بل د دوه ایچ پی پی ټیسټ دو چې د وساته د ویني شکر آزموینه ده ګلایکوسیلیټ هیموګلوبین دی چې د ایچ پی ای یو سی په نوم یادېږي او د ګلوکوز ننګونی دی چې جی سی ٹی آزموینه ورته وای ورسره د شفایي ګلوکوز برخه ده 4 او جی ټی ټی وای د ویني د شکر مختلف ډولونو لپاره شرایط لري د ویني شکر معنی کول لپاره 200 ساته روزنیول سنخوړل دا ډیره مهمه ده د لومړی پختنه د چا تاسو بده دي ازموینه لپاره کېدشي وای پختي د ویني د شکر هر ازموینه ځانګړي شرایط لري چې ازورتي شارکان مثلا د اف بي اس ازموینه شرایط د چا د ازموینه لپاره تاسو اړتیا لري د اتهونه تر 1299 روزونه سي د دوا اچ بي بي ازموینه شریه د 14 ازموینه ورته ګلوکوز ازموینه هم ويل کیږي چې په د کې ګلوکوز تر باسلان دی راځي نو آ... په دوه مرحلهو کې تر سره کیږي نو تاسو ممکن د 2 ساته د ویني شکر ازموینه په توګه مواوري او پلومړی پاڑاو کې اډینه د چدویني ماینه لپاره داتونه تر 12 ساتو نه پوري روجو نیسي د ګلوکوز د ننګاونې یا جی سي ټي ازموین شریعت داسمینه د اومندوارې د وینی ګلوکوز ټیس پنومم پیجن دل کیږي د تا تجربه په سو پړاو دو په لومړی پړاو کې تاسو باید د تونه تر 270 پورې رژو ونیسي بیا به تاسو د ګلوکوز محلول درکل شي او بیا به د وینی نمونه د یو 2 او 3 ساتونو په وقفه کې واخستل شي نو په همدې شکل ازمایښونو کې په کار ده چې تاسو رژو وسئ د وینی ګلوکوز ازموینه تصادفي شریعت تاسو ته کیانلری یو د دې آزموینه تر سره کول لپاره د روجی سالای اشارهیت باید تعقیب کې یو تاسو کول شي په هر وخت کې نمونه وخ واخلي ووز د وینې د دو شکرې آزموینه بیان چی شری د وینې د شکرې د آزموینه لستل د آزموینه ډول پورې اړه لري د وینې د دو شکرې معنی تشریح ډاکټر ته اړتیا غوښ تاسو د روغتیا وضعیت سم تحلیل کی او د عمر او جنسیت فاکتورونه اور باندې ډیر مهم تاثیر او اغیز لري د لوړی شریکر نه خي یو ځل بیام خلاصه درتوایم د اختیار ډیرواله د پرلپسې اطرار کول دي ستړیا د مخسورواله د پستک وچواله او تودوخه د ګډوډي د ستړیا د تند ده د ټي ټویني شکر نه خي چدي ستړیا د لوګه د خپګان د شوندو ژبي یا ا, آ،, آ، تنګواله او بي هيسي د ګډوډي د بصري اختلالات د شهور للاس ور کول دي د زړه غیر منظم زرباندي سر پستک د لرزه د استراب ده او خلک کول دي نستاسو د شکر مائنټ کول لپاره غوړه وخت کوم 160 د شکر د مائنې کول لپاره غوړه وخت شخص څخه بل شخص ته توفير کوي او تاسو باید دا خبره خپل ډاکټر ته بریف دی ولې د ویني شکر آزموینه به تر سره کوي د ویني د شکر آزموینه 160 د شکر حالت چیک او کنټرول کول لپاره او موثر لار ده او په عموم کې تاسو کولای شئ په زینو قضیه کې د ویني شکر ټیسټ کوي هغه وخت چې خواړه تنظیم او کنټرول کوي یا د فزیکي فعالیت زیاتول یا موولد ویني د دو شکر په کچه د تمرین اغیس سیډي د شکر او انسولين درمل او اغیس کول شي کنټرول کوي او د شکر ناروغانو کې د ویني د دو شکر کچه په منظم ډول او هر اور سره لشي د درملن اهداف باید تاسو وګورئ څوک د شکر ناروغي لپاره خطر لري ډایابېټس په یو شخص کې کی پیښ کېدای شي مګر په زینو خلکو کې د شکر پیدا کېدو خطر ډیر دی هغه کسان چې عمرونه 15 سال وې خپلته دي هغه کسان چې ورزښنه کوي هغه خلک چې د وینې لوړ فشار لوړ لوار... ټرایګلیسټریډ یا خو کلسترول لري هغه مرمنې چې د امیدوارې یا ډیابېټس دیتاب... تاریخ لري هغه خلک چې د ستروګي لوړ فشار تاریخ لري هغه خلک چې لومری در چې ډیابېټیس لري هغه خلک چې ډیر وزن لري او کافي فعال نه دي هغه خلک چې تزړه ناروغي لري هغه خلک چې د پولی سټیک تخمدان سنډروم لري د دا ټیسټ طریقې چې شته د مريزه وینې اخلو سنټر فیوش کوي کلسیم ټیوب ته زر مایکرونه وراچو او لاخې روسته لاس مایکرونه د وینې سیرم وراچو خو سیر حلو او للس د قورسته په مایکرو لوب کې نتیجه کټل شو کله چې سرګند شي چې ناروغ د شکر په ناروغي خړه ده پهغه باندې هر ډول خواږه سیزن باید باند کی خواږه میوه او ناشېست لرون کې خواړه دې نه استعمالي د بیلګې په توګه و چی میوه ورېچ خورماو داسې نور دي کم کې پروتین لرون کې خواړه دې ډیر استعمال کې سناسه د ورځې سلګرام دی وخوري دا ناروغي پورا درمل نه لري خو په پرهیز او درمل سره کنټرول دی شي او د ناروغته لپاره د انسولین ا پچکاری په سليري ساتونو کې یو ځل تر او خړو روسته د پوستکي د لارې ورکول کېږي او هر سليري ساتونو پس کولای شي دا پروسه تکرار کړي پر دې سربېره د ريستينون ټابليټ نیمه ګولې سهار نیمه ماخام یا د دونیل نیما ګولې د ورسې دوزلې په نهاره او د تورتنوري ګولې د چا ډاکټر په مشورې تاسو کارولای شي ناروغ باید پرهیز جدي وکي ورز شو پیاده ګرځیدا ورته په کار ده او کزن ډیری کم دي کی په دې ناروغي کې بی پروايي ډیر خطر لري او د کومه حالت ته انسان تل شي چې د مارک سبب هم کې د شکل کله د در درمالو لې استعمال سره د شکر مقدار بیخي کمیږي چې دا یو خطرناک عمل ده نو لدینه د دی هم ریزان او ساتي ناروغ بي وشکيږي پهغي وخت کې او د دینه کي د زړه د درزا ډيري دل دي د سرګرزي دل دي یو شیدو د ولې دل دي د خلې د خولو راتللي دي د جوړي د خوڑلو د خواهش زیاتون دي ا د در درمل نه لپاره ایناروخ ته 50 میلیګرام گلوکوز یا بورا یا بلخو خېپاغي وخت کې ورکول کیږي ان شاء الله مریض بجو جوړ شي د یو ډیر خطرناک عمل دی باید ناروخ هر وخت لزان سره لګ بورو ساتي چې د ارتیا پر محالی وخري کننو ناروخ بل مارک سره مخامخ شي کینسلین یا شکر به خېخ کته شي د ناروغینن سبا ډیر امه ده اکثرا موریسی بنل لري او باید د ناروغي پد تشخيص او کنټرول کې جدي اقدام وشي او په چا کې چې د دینه دی ناروغي معمولينه خني خاني ولې دلشي باید د وینې ټیسټ وکي چې د شکر مقدار سرګنشي زکه په لمړني مرحله کې کنټرول اساني او رسته آسان بیلابل نیمګړتیاوي رامنست کې یو کنټرول یې یو انسان تستونز من کېده چې ورته جدي مشکلات پیدا کول شي